ملګرو جوزجان ولایت شبرغان ښار ته راغلي وګرځېدو راوګرځېدو په ښار کې اوس هم پیاده ګرځو د امن و امان نه چې دی مستفید شو مزه یې وکړه د چکر جمال صاحب څه خوندونه یې چکر نه واخیسته یاره درویش درانی صاحب وایي که نه کاروان صاحب وایي چې بیا نه توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي چې بیا نه توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي باداره دغه جنګ دی د وطن اخري جنګ شي واه باداره دغه جنګ دی د وطن اخري جنګ شي او چې زړونه سره ورکړو او لاسونه سره یو کړو چې زړونه سره ورکړو او لاسونه سره ورکړو دا کاڼي بلالونه شي دا بوټي بلون واه الو زمان تر څو به دوی په کلي کلي ګرځي دا به وایي تر څو به دوی په کلي کلي ګرځي دا به وایي چې دا مېرندې ورانه شي او دغه کور دې ړنګ شي باداره دغه جنګ دی د وطن اخري جنګ شي واه زمونږ زلمي چې جنګ ته هڅوي نو ورته وایي زمونږ زلمي چې جنګ ته هڅوي نو ورته وایي که هسې خو نو کوی خو دا تورې به مو زنګ شي باداره دغه جنګ دی د وطن اخري جنګ شي او چې ګورې له لستوڼي به یې سور خنجر راوځي چې ګورې له لستوڼي به یې سور خنجر راوځي درویشه چې روان در سره دلته څوک په څنګ شي باداره دغه جنګ دی د وطن اخري جنګ شي یاره ښکلاګانې ډېرې زیاتې خوندونه مو واخیسته وګرځېدلو بلا خوند یې وکړ یاره دا نوی ښار سړی لاړ شي که نه کېدای شي موږ یو هفته یې جوزجان کې تېره کړو نو بیا راته خوند رانه کي خو نن موږ څه بېل فیلینګ باندې ګرځو تاسو فکر وکړئ چې تاسو نوی یو ښار ته تللي وئ اول ځل باندې موږ چې کله اول مزار له لاړو بلکل ډېره روضه کې به ناست وو بې بعد هغه یو میاشت دوه میاشتو نه مزار شیپ ټیپ تغییر شو که نه هغه اول تصویر اوس هم زما اولنی نظر ډېر مزېدار زما په ذهن کې شته که نه چې ما بل شان ما ته ښکارېدو دا ښار که نه جمال صاحب ټوکه دې پکې کله کله چې په اول نظر کې زموږ څوک خوښ شي هم همداسې ته سوچ سمجھ نه بغیر خوښه کړو هر څه دورې نه ښه ښکاري بلکل دغه بیکګراونډ کې شاید هغه انقره مسجد ښکاره شي یې ګوره انقره مسجد بیکګراونډ کې ښکاري مزېدار ځای دی ښکلی ښار دی او همدا اوس موږ د جوزجان چې سر رواني ولایت مقام مخې سر رواني نو هیله ده چې تاسو زموږ د ویډیو نه خوند اخیستی ښاد او آباد اوسئ ډېره مننه